خونو کې بندي ساتي پختون حسن خونو کې بندي ساتي پختون حسن دا غټي دی ګلشي سوېل واړي قدرمنو کتونکو سلامونه او نیکی هیلې خدای دیو کې چټول روغ جوړ او خوشاله قدرمنو کتونکو په خبرونه سیاسي حل زلو کې تاسو ته هرکلی وایم په خبرونه کې را سره د واک تحریک مشره او د پختون ژغورنې غورځنګ مرکزی غړی اغلی سنایجاز ګډون لري سنایجاز تاسو په خبرونه کې هرکلی وایم ډېر مننه در ټولو مخه ته د خپل سیاسي او سماجی ژوند او جدوجهد باندې لنډه خاکه سره ته بیان کړی دی د سیاسي او د ټولنیز چې کوم زما کار دی د تقریبا د یو لسیزې نه زیات شو او په دې یو لسیزې نه زیات مبارزه کې ما زیاتره کار کړی دی هغه بشري حقونو د ښځو د حقونو د ماشومان د حقونو خو د دې ټول هر څه د پاسه و د پښتون د حق د پښتنو د حق او د دې حقونو دپاره ما د میدان نه واخله د کمپین نه واخله لاریونونو نه واخله تقریر تحریر کمپینونه پروګرامونه دا هر څه مې کړي دي په دې کې ډېر سختې مې راغلي دي ډېر ځل د نوکرو نه هم فارغه شوې یم د پښتون ژغورنې غورځنګ نه اول هم او د هغې نه پس هم ګرفتارۍ هم بلاش د درزن نه زیاتې فایارې په تور لیست کې زما نوم د سفر نشم کولی پاکستان کې دننه زه جنوبي پښتونخوا ته سفر نشم کولی یم دا ډېر سیزونه دي چې دا ټول هر څه په دې یو لسیزه یا څه دولس کاله کې د واک تحریک کوم چې ستاسو په سربراهۍ کې را جوړ شوی دی د دې موقع په څه دی موخې څه نه دي واک تحریک بنیادي توګه ګورې د تاریخ په اوږدو کې چې نور ګورکنانو پښتنو ښځو همیشله هغې په تحریکونو کې پاتې شوي دي لکه د پاکستان جوړېدو نه پسته نه بلکې د دې نه ډېر شاته لکه زرغون انا لکه نازو انا لکه د سکندر مقدونی خزرو خان د دې ټول خپل خپل یو برخه پاتې شوې ده بر وطن کې د میوند ملالۍ د دې ټول په میدان په لیک په لوست بیا د بادشاه خان خدای خدمتګار تحریک چې وو دې ښځو ته ډېر زیات ځای او سپیس ورکړی وو نو په هغې کې الف جان خټک مملکت بیبي او بلاشې زوجان اپا دې کې زوجان اپا د سکولونو او تعلیم او د آزاد مدرسو کې کار کړی الف جان خټک د لیک د لارې په پښتون رسالې کې په 1930 او 2030 او 1940 کار کړی بیا د دا ټولو ښځو خپله حصه ورکړې لکه د خان شهید لور ولیعهد خپل د پلار سره مبارزه کړې دا ټول هر څه دي خو موږ دا ګڼل چې په دې ګورې که صرف د پاکستان مثال یا بېلګه راواخلو دلته سندیان ښځو خپل تحریک لرلې دي د 1970 لسیزه چې ده په هغې کې هغې د اخره کې هغې خپل تحریک ته وکړ دلته پنجابي ښځو خپل تحریکونه لرلي خو دلته پښتنو ښځو نه په لر کې او نه په بر کې خپل تحریک لرلو د مختلف تحریکونو برخه به کوي خو خپل لکه د ښځو خپل تحریک نه لرلو چې وي نو هغه صرف داسې وي چې د یو ان جي او پروژه یا د یو پیسې یا څه فنډز یا څه بودیجه راغله نو په هغې کې لږ شنکار وشو خو تحریک نو تحریک ورته نشي ویلي یا سیاسي شعوري تحریک ورته نشي ویلي چې هغه لرلو واک موږ فیصله وکړه چې انقلابونه تحریکونه دا هر څه چې روان دي چې څو پورې ښځې نه وي ویښې چې څو پورې ښځې په سیاست نه وي پوهه په خپل مسلو نه وي پوهه په خپل وسایل نه وي پوهه په خپل تاریخ په خپل اتل نه وي خبر نو هغه پورې موږ نه شو یقین کولی ځکه چې د بچي روزنه مور کوي کور ماحول ښځه جوړوي چې کله ښځه ویښه نه وي او پښتنه ښځه ویښه نه وي نو کامې خپلواکي کامې ازادي څنګه چې تاسو وویل چې په مخکېني وخت کې د پاکستان د جوړېدو نه د انګریز د راتلو نه مخکې د پښتنو ښځو ته چې کوم حقوق حاصل وو د غازي امان الله خان په وخت کې د احمدشاه بابا په وخت کې نو بیا په اوسنی وخت کې ښځې ولې دومره شاته په پښتنه لا کې پاتې شوې ټولنه کې
ګوره جی کله هم چې ریاست یو کام کله شاته کوي که نه نو هغه همیشه څه بنیاد پرستی د هغوی په ذهنونو کې ورچوي بیا د نصاب د لارې هم کوي د سیاست د لارې هم کوي د رسنو یا د میډیا د لارې هم کوي نو په دې طریقه پاکستان پښتنو کې دا شیبه چې ښځې د کوره پورې محدودول سیاست کې برخه نه ورکول سیاست کې برخه صرف د ووټ حق نه ورکول نو او موږ هغه پښتانه یو چې کله په نړۍ کې د ښځو د ووټ حق نو خبره شوې نو په 1919 کې په افغانستان کې د ووټ حق خبره د ښځې کېده خان شهید د ښځو د ووټ خبره کړې ده نو دا موږ هغه خلک یو خو موږ په ډېر په طریقه باندې شاته کړی شو په موږ باندې کله د مذهب په نامې کله د جهاد په نامه باندې موږ سره لوبې وشوې په هغې کې ښځې محدوده کړې شوې کوم چې زموږ د کلتور برخه نه وه نو کله په کلتور کې بنیاد پرستی راننوستل کله په یو نوم کله په بل نوم باندې هغه په موږ راوتپل شو او هغې کې موږ هغه ګامونه چې خان شهید خپله لور سکول ته لېږي یو سکول نه وي او د هلکانو سکول ته لېږي یا باچا خان په 1922 کې خپله لور مهرتاج بیبي سکول ته لېږي 1922 یا 1930 او بیا دا 2000 نن هم د پښتنو داسې سیمې شته چې هلته خلک لوڼې سبق له نه لېږي نو سیاست داسې شی دی زما په نظر کې چې ژوند سیاست دی او سیاست ژوند دی ته سیاست د ژوند نه د نشې بیاروي د یو انسان د ژوند نه بیا که هغه ښځه وي بیا که هغه سړی وي که موږ غواړو چې دا دې غشي نو خامخا به دا څیزونو باندې کار کوو دا موږ سره د ریاست دی په سوچ سمجھ کړي دي لکه تاسو ګورو ګورو پنجاب کې د هغې ګوندونو سره د هغې خلکو کې د هغې تحریکونو کې به ښځې په هغه تحریکونو کې مې خپل تحریکونه هم چلوي دلته دا ستونزه شته نه په تحریکونو کې موږ هغه شانتې ځای یا مقام ورکولی شو نه موږ هغه نور چې دې مرسته یا ډاډ ورکوو چې یاره دا په کار دی دا صرف د ریاست د پښتني سیمه کې دا کارونه کړي دي چې ښځې ته حق ورکول یا دا په پنجاب یا نورو ضلعو علاقو کې هم داسې ریاست هر هغه علاقه کې په پښتنو سره هم شوي دي بلوڅانو سره هم شوي دي خو بلوڅان بیا لږ په سیاسي توګه زموږ خیال لږ زیات وي خلک ته دي ټولو سره یې کړي دي چې چېرته د هغه وسایل ته نظر و د هغې د غلا په نظر کله ګوره چې کله یو بس ساده خبره ده چې کله میندې خویندې پیښې شي هلته غلا ګرانه شي نو میندې خویندې به ټول عمر دا خلک چې دي داسې ریاستونه لکه څنګه چې پاکستان دی دا به همیشه میندې خویندې هغه ذهنو کې چېرته چې د دې غلا نظر وي چېرته چې د دې په وسایلو ته سترګې وي دا وطن زموږ وطن د پښتنو سیمې که هغه په جنوبي پښتونخوا کې وي که په شمالي پښتونخوا کې وي که په منځنۍ پښتونخوا کې وي دا د سرو سپینو نه ډکې دي چې که ته غواړې چې هلته ته دا کارونه کوي ته به خامخا هلته دا نیمه سلنه آبادي چې ده 50% آبادي چې ده دا به ته اوږده ساتې چې دا ویښه شي خو ستا بچي ویښه تېرې نیمې صدۍ نه چې په پښتون افغان معاشره کې کوم ناورین روان دی په دې کې د ښځو حقوقو ته څومره زیان ورسېدل ډېر زیان رسېدلی دی ګوره چې کله ستا 50% آبادي تا سره په بمونو کې وژل کېږي خو دا نه بم خو دا نه ګوري چې دا ښځه ده که دا ماشوم دی که دا سړی دی خو چې راځي تباهي کوي نو خو ټول تباه کېږي بیا چې په کم کامونو کې ښځې د معاشي توګه هغه ډیپینډنټ وي هغه آزاد نه وي لکه معاشي توګه هغه خپل معاش نشي ګټلی کور کې یو کس وي د ګټې وټې او هغه وژل کېږي نو کله چې کډوالي راځي ګوره دا څومره خلک په سوات کې په وزیرستان کې په منځنۍ پښتونخوا کې چې اپریشن شو دا کډوال شو دا کور ښځه جوړوي 10-15 کاله کوشش وکړي کور جوړ کړي یو ځای ځانه جوړ کړي د اوسېدو دغه جوړ کړي او بیا هغې ته ویل کېږي چې ته په 15 منټه کې کور پرېږده کډواله شه ځه چې چېرته ځې که پېښور ته رالېږي مردان ته رالېږي لکه سوات کې چې وشو لکه وزیرستان کې چې وشو بنو ته لاړ شه ډېر خان ته لاړ شه خپل کور پرېږدي خپل څاروي پرېږدي خپل بچي ځان سره راروانوي دا ټول هر څه تکلیفونه په ښځه تېرېږي بیا د جبري ورو کولو دا کیسونه چې پاکستان کې کېږي چې دا ورک شي نو دا میندې خویندې لس کاله یو لسیزه وشوه پاکستان کې د 9/11 نه پس چې دا ښځې په دې دي خبر چې زما زوی یا زما خاون یا زما ورور ژوندی دی او که نه دی دا یو غټ جبر دی نو زما په خیال د جنګ نه د جبر نه د داسې قسمه سیزونو نه ښځې زیاته ځکه متاثره دي
چې همغه پټولن کې هغه مقام نه دی ورکړی یو بیا هم آشی تو هغه شان آزادی نه دی بیا سیاسي حقوقونه خو موږ هغه غیړو منو نه موږ د ووټ حق نه ورکو نو چې کوم ټولنه کې د هغه سیاسي معاشي او ټولنیز حقوقونه نه وي د یو انسان هغه ښځه لکه هغه نر دی یا هغه نر ښځې دی د هغې ژوند زیات ځپل کېږي بجای د هغه انسان نه چې د چا دا حقوقونه چې دي دا ژغورل شوي یا هغه ته تاسو سره به په تحریک کې واک تحریک کې ډېر خلک خواري کوي کار به کوي دې سلسله کې تاسو کمو علاقو کې ډېر کار کړی دی یا کوئ روانې ګوره مونږ ته چې کله احساس وشو زه ته لږ وایم چې مونږ غیر رسمي توګه واک مونږ تقریبا په کال 2014 په اخر کې او د کال 2019 په شروع کې را جوړ غیر رسمي توګه مونږ یو څو غونډې وکړې بیا مونږ ته لګېدل چې دا کار نه کیږي مونږ یوازې یو څو کسان بیا مونږ کال 2018 کې راته محسوسه شوه د اکتوبر میاشت وه چې مونږ په دې پېښور کې یو غونډه را جوړه کړه او هغې کې مونږ دا فیصله وکړه چې څه کوو په یو نه به یې کوو ګوره چې کله یو انسان بنیادي ایږدي د یو شي هغه بل شانت وي چې کله په یو ځای خلک ایږدي نو مونږ یو څو ښځې را یو ځای شو ځکه چې ما یوازې کوشش وکړو ما نه کېده ما په کال 2018 کې بیا څه ملګري دلته پېښور کې را یو ځای کړې اکتوبر میاشت وه بیا مونږ یو رسمي توګه د دې دغه کېښودو بنیاد کېښودو او هغه بنیاد کېښودو نه پس مونږ ته احساس وشو چې اوس کار روان دی مونږ د پېښور نه شروع شو زمونږ اوس سیکریټریټ پښتو پېښور کې دی زمونږ تنظیم په ژوب کې هم لرو په کوټه کې هم لرو په خوست کې هم لرو په کابل کې هم لرو خیبر کې هم لرو په مردان کې هم لرو او په راروان مخ کې زمونږ ننګرهار چې کوم تنظیم دی هغه به جوړیږي په دې راروان کال به ولنې میاشتو کې او مونږ ډېر ښه کارونه هم کړي دي لکه اوسه پورې مونږ کوششونه کړي دي چې هر هغه اتل ولمانځو چې هغه د دې خاورې اتل دی او هغه د دې خاورې باندې حق دی زمونږ باندې حق دی مونږ د باچا خان ورځ لمانځلې مونږ د ملالۍ میوند ورځ لمانځلې مونږ د اوس د خان شهید ورځ لمانځلې دا روان وخت کې د غازی امان الله خان ورځ دا ټول به لمانځو او هدف مو دا دی چې ښځې شعوري سیاسي یو سوچ ولري او بل دا دی چې سیاسي شعور په ښځو کې د سپکم لارو راشي نو مونږ سټډي سرکل شروعات کړی دی مونږ مووی لاکس پلان لرو د تھیټر پلان لرو په دې سیمو کې او مونږ د دې سیمینارونو سره سره یو سوچ دا دی چې کومې په تاریخ کې د ښځې اتلانې پاتې شوې د دې ټول ژوندونه راغونډ کړو او کتابي شکل ول ورکړو ځکه چې د بده مرغه د سړو اتلانو ژوندونه دغه شوي دي ډاکومنټ شوي د ښځو نه دي ډاکومنټ شوي نو ښځو ته دا پته هم نشته چې پښتنې ښځې مونږ اول نه یو چې دا کارنامې کوو زمونږ نه زیاتې بادرې لکه د ملالۍ میوند لکه الف جان خټک نن ناویا کاله مخکې د پښتنو ښځو په ستونزو باندې لیکل کوي هغه چې کومې ستونزې لیکي د تعلیم په هکله د ټولنیز ژوند په هکله هغه اوس هم دي لکه اویا کاله پس هم زما مسله بدله شوې نه ده خو هغې دا ګام زمانه اویا کاله مخکې پورته کړی دی نو دا یو هدف دا هم دی چې دا ټولې ښځې کا جنوبي پښتونخوا منځنۍ پښتونخوا بر پښتونخوا یا شمالي پښتونخوا کې دي سیاسي شعور باندې خبر شي او بل د ملت پالې یو اړخ چې دی دا په ښځو کې راشي ځکه چې کله ښځې ملت پالې شي بچي باندې دا غیر رسر وي زما مور ملت پاله زه ملت پاله نو دا د بچي باندې د مور ډېره غټ اثر وي دا یو هدف مو دی او دا هم تنظیمونه لرو او یو ډېر غټ ګام چې واک تحریک اغست دی هغه دا دی چې زمونږ اوس د دې روان کال اوله میاشت جنوري پورې به د خیره زمونږ د واک د اولنۍ په پاکستان کې د جینکو لایبرري به جوړه شي په ژوب کې دا د پښتنو له طرفه د پښتنو ښځو له طرفه یا د جنو له طرفه یې کنه په پاکستان کې په اول ځل کې کنه نور شته درسې زما نه دی خیال چې په پاکستان کې د ښځو لپاره ځانګړې د لایبرري شته د ښځو لپاره دا اول نه ځل دی په پښتنو کې خو اوبویسلی اول نه ځل دی لکه داسې موبایل لایبرري شته په افغانستان کې شته دلته شته چې هغه ټول خلک استعمالوي شي خو خاص د ښځو لپاره چې د لایبرري دا مونږ اول نه ځل جوړو په ژوب کې او د ډېر خوند خبره دا ده چې زمونږ چې 98% چې کوم ډونرز دي یا چې کوم
پیسې یا چنده ورکې کتابونه ورکې یا خزی دی ټوله مطلب د خزو د پاره د خزو د طرف نه لایبرری ده او ډیر په احترام هغه ټو کې دي چې ډیر ادارې ښه کارم کوي خو داسې د مدني ټولنې د طرف نه نه داسې د این جی او د طرف نه نه ده دا زموږ د ښځو د طرف نه د ښځو د پاره نه دا پروژه ده ځکه چې که ته غواړې چې سیاسي شعور بیداره کړي بیا به اولس براولی نو اولس کې ښځې به رابیداروي نو هغې چې خپله کار وکړي دا زموږ اولنۍ لایبرری ده چې د راروان کال اولنۍ میاشت کې به وشي او د دې نه پسته بیا موږ د پېښور لایبرری باندې کار کوو واک تحریک په راروان وخت کې څنګه وینې په راروان وخت کې ګوره زموږ خو ډېر پلانس دي ما چې څنګه تاسو ووایي چې موږ د نشوشات کار ته به هم کار وایو چې لکه اوس موږ په باچا خان هم لیکل کوو یا په خان شهید هم لیکل کوو نو د هغې په هغه اړخ به لیکل کوو چې هغې د ښځو دپاره څه نظر لرلو یا د ښځو سیاسي شعور ته یې څومره ارزښت ورکوو نو په موږ به د اتلانو ژوندونه لکه غازي امان الله خان باندې هم لیکل کوو نو موږ به دا ټول اتلان دا اړخ راخلو ځکه چې د 50% آبادي چې څومره اوس ځپلې شوه زما خیال دی که دا دومره نه وه ځپلې شوې زموږ کام به دومره په شان وتلی دا به خامخا به پرمختګ په لاره او پر مخ وتلي کامونه ټول وخت خپلو 50% آبادۍ ته هغه مقام ورکوي چې کوم د هغې انساني حق دی نو دا یو سوچ مو دی چې په راروان وخت کې به موږ د نشر رشاد د لارې هم د سیاسي شعور د سټډي سرکلو د لارې د پوهې د لارې د سیمینارونو د لارې د لاریونونو د لارې به دا پوهه په دې ټول وطن کې کوشش هڅه کولی شو او کو چرې موږ سره د خپلو ملګرو یا تحریکونو یا ګوندونو دې ټول راسره مرسته وکړه موږ درې جوګه شو چې موږ زیات باندې لاړ شو ځکه چې زموږ اراده صرف دا ده واحد مرام دا دی چې ښځې ویښې شي سیاسي شي شعوري سیاست باندې پوهه ولري او بیا د هغې سوچ دی چې هغه یا خوښه ده که هغه کوم ګون ته تل غواړي سیاست کې په میدان برخه اخیستل غواړي دا به د هغې خپل سوچ وي بشرطه کې ملتپال شرط په پکې دی چې په سیاست پوهه یې شعور لري یا سیاست ته ته غواړي کوم اړخ ته ځي چې کوم اړخ ته ځي موږ کار صرف د هغې پوهول دی موږ مثال ته داسې ویلی شي چې موږ یو آزاد اکیډمي جوړول غواړو یو آزاد چې هلته ښځې شعور اخلي او بیا ځي میدان کې ژوند کوي د پښتونخوا وطن چې کوم ټول سیاسي ګوندونه دي د دې نه څه هیلې لرې څه ټولو ګوندونو همدا هیله ده چې ښځې صرف د ووټ یا د الیکشن په ورځو کې لکه د ګډو بیزو ګاډو ته ختل او بیا ورباندې ایجنټي کول او بوټونه پرې اچول او بیا په ټول کال په کور کې یا څومره کلونه په کور کې ساتل دا ونهشي بلکې د هغې په سیاسي شعور باندې کار وشي او که سیاسي شعور باندې نه کوي نو واک کار کول غواړي واک سره دې خبرو کې موږ به کوو پر د سیاسي دغو عمده ښځې او بیا هماغه ایجنټین کوي ووټ به مچوي خو په جنرل سیټ به مودرېږي صرف په کوټه کې نه کوټه خو به ځکه بد شی نه دی چې څومره اویا کاله په دغه کې پاتې شو د دې وطن خبر وکړو د پاکستان خبر وکړو اویا کاله پاتې شو مخامخا که کوټه هم ورکړی شي په جنرل سیټ هم پکار ده خو بیا جنرل سیټ کې ګوندونه بیا دا چل کوي چې هغه علاقو کې ولې جنرل سیټ ورکړي چې کوم کې د ګټلو څوک نه وي چېرته د ودرېدلو څوک نه وي نو ښځو ته ورکړي نو الیکشن کمیشن ته خپله دغه برابره چې ښځه ورکړې شوې ده سیټ ورکړې شوې ده یا 5% دغه ورکړې شوې ده خو پکار ده چې بیا ګوندونه په جنرل سیټ هم ښځې ودرېږي کوټې کې هم ولور کی په خپل تنظیمي سټرکچر چې کوم ساخت دی جوړښت دی د پارټیانو د ګوندونو پای کې په مرکز کې مودې ورکې بلغه کې دا د بیلې د ښځو وینګونه چې دي دا هم یو قسم لا ډېر فرق کوي دا زما په خیال د امتیازي سلوک دی زما په خیال چې ښځو بیل وینګ په ځای ښځې دې په پاټې یا ګوندونو په مینځ کې واچو شي خو د هغې لپاره ډېره مهمه ده چې اول خپل د ګوندونو سړو لا دا شعور ورکړی شي چې ښځه به حیثیت انسان دغه کړي ښځه به حیثیت ښځه نه کړي ځکه چې ټولنه کې د ښځې کوم موږ سوچ لرو ډېر په احترام سره هغه صرف کور ساتنه ده هغه صرف بچی راوړل دي هغه صرف د هغې د مزغو او د شعور او د ذهن په ځای د هغې وجود ته نظر وي چې دا صرف د دې په ځای دې ځای ته شي نو زما په خیال چې موږ به ډېر بدلون راوستی شو پښتانه ډېر پیاوړي خلک ته ډېر بدلون راوستی شي خو کوم موږ صرف د 50% آبادۍ سره هغه ځای ورته ورکړو کوم چې د هغې انسان په اخره کې څه پیغام ورکول غواړي ډېر ساده پیغام دی ډېر ساده پیغام دا دی چې زما په خیال چې د واک سره مرسته وکړي
د خپل خويندو مېندو په کور کې چې کوم دنه لري په لور روزوي کې فرق مکوي ځکه چې زما په خیال چې لونی چې دی هغه په مور پلار د بچو نه زامن نه زیات خفه کیږي دا یو زنو نه پوهیږم چې دا یو خدای دغه دې کسره او که څونه انویسټمنټ مونږ د هغې په تعلیم کوو د هغې په سیاسي شعور کوو هغه واپس زمونږ د کام په ګټه دی که مونږ غواړو او غټ نظر څه ده چې د انګرېزان اکثر وایي چې لارجر پکچر کې ورته ګورو د لرې نظر ساتو نو بیا پکار ده چې مونږ خپلې خویندې میندې چې دي هغه تکړه کړو د هغې په مبارزه یقین وساتو د هغې په بشري حقونو نه یقین وساتو نو مونږ ډېر په مخ تللی شو مننه د وخت راکولو نارې مننه تاسو باندې کتونکو د پروګرام خپرونې وخت پای ته رسي مونږ له اجازه راکړئ د خدای په امان